سلام دوستانو، ډیره عبرت لرونکی ویډیو ده. هیله ده طرفه یې وګورئ او زموږ چینل سره هم سبسکرایب کړئ. په ښار کې آوازه شوه چې پاچا مړ شوی ده. پاچا ته چې خبر ورسید غوسه شو. دستور یې ورکړ چې د آوازې خپرونکي کس پیدا کړي. ورځې تیرې شوې، بالاخره پوه شوه چې د خبر اصلي لامل یوه بوډۍ ده، نو دربار ته یې راوسته. پاچا ترې پوښتنه وکړه، ولې دې زما د مرګ د روجان خبر خپور کړی ده؟ بوډۍ ځواب ورکړ، د هر حالت مې چې ولید ګمان مې وکړ تاسو له دې نړۍ سترګې پټې کړې، ځکه دلته قتلونه کېږي. هر څوک د خپل زړه کار کوي، قضیې رشوت اخلي، چارواکي ظلم کوي، غله په رڼا ورځ غلا کوي، هټیوال خوراکي توکي په ګرانه بیه خرڅوي، او د دې ټولو زیاتیو پر وړاندې هیڅوک نشته چې پوښتنه وکړي او مخه یې ونیسي. له همدې وجې مې ګمان وکړو چې ته مړ شوی، ځکه چې ته او مړ پارک نه لري. دې وکړي چې ویډیو مو خوښه وي، د لا نورو خوندورو ویډیو لپاره زموږ چینل ته سره سبسکرایب.